بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د کوټیشنز او کمنټس په باره کې معلومات تر سره شریک کړل. اوس راځو په HTML کې په رنګونو غږیږو. د دې لپاره چې موږ کلرز باندې کوډ وکړو، نو زه د نوې فایل خلاصوم. دلته به ولیکو چې colors.html غواړم دا ډیسکټاپ باندې سیف کړم. HTML کوم لیاوټ چې دی هغه لیکم، بیا HTML colors لیکم. HTML colors راځو دا ډسپلی کوو هم. HTML colors غواړم دې ته لږ سایز اضافه کړم د دې لپاره چې لږ ښه واضح شي. د HTML colors په باره کې موږ چې کله خبرې کوو نو باید په یاد ولرو چې دوه ډول colors موږ استعمالولی شو. یو colors چې دی هغه د HTML متن ته رنګ ورکول دی، دوهم چې دی د HTML بیکګراوند ته رنګ ورکول دي. نو دا دوه شیان باید په نظر کې ونیسو. بل HTML کې چې کله موږ یو څه ته رنګ ورکوو نو دا په عموما په درې طریقو موږ ښیو. اول دا چې دی هر کلر چې دی ځینې مشهور کلرز چې دي هغه خپل نومونه لري چې پری ډیفاین نیمز ورته ویل کېږي. دوهم چې دی RGB کوډ په مرسته موږ کولی شو، لکه 0 نه 255 پورې موږ درې رقمه کوډ لیکو. همداسې بل چې دی د هیکز کوډ په واسطه، هیکز لکه 14 ته ویل کېږي، تاسو ته شاید معلومات وي یا نه، خو مخته هیش ورته لیکو، بیا 6 ډیجیټه یا 3 ډیجیټه نمبر لیکو چې اوس به ټول انشاءالله دلته په دې ویډیو کې وښیو. دلته که چېرته زه یو پاراګراف ولرم، دې کې لیکم چې this is the text which is given a special font color یا text color. اول غواړم چې زه متن ته رنګ ورکم، وروسته بیا په بیکګراوند باندې غږیږو. نو اوس که چېرته دا موږ وګورو دغه بالکل نارمل پاراګراف دی، خو د دې لپاره چې دې ته موږ کلر ورکړو، موږ مخکې د سټایل په نوم اټریبیوټ ویلی و چې موږ انشاءالله ورو په ورو CSS ته ور داخلیږو. نو دلته بیا هم موږ سټایل اټریبیوټ استعمالوو. نو سټایل اټریبیوټ کې د دې لپاره چې دې ته کلر ولیکو، مخکې مو فکر کوم دا مو مخکې مو ویلی دي د کلر په نوم پراپرټي لرو او دې ته خپله ویلیو ورکول کېږي. د مثال په ډول زه لیکم چې ریډ، نو دې کلر رنګ به سور وي. همداسې که چېرته زه غواړم سپیشل یا دلته زه ریډ ولیکم، given a red text color، یو بل پاراګراف اخلم دا ګرین کوم. نو دغه کوم ګرین چې زه لیکم دغه پری ډیفاینډ نیم دی چې HTML براوزر ته ورپېژندلی دی. نو دا ټکسټ چې دی دا به په ګرین کې ډسپلی شي. همداسې موږ نور رنګونه هم لرو، لکه د مثال په ډول موږ تور لرو، داسې سپین لرو. کېږي چې دې ته زه یو ځل بلو کلر ورکړم، دې ته سیان، دلته هم زه بلو او سیان لیکم. دا بلو کلر شو او دغه چې دی دا سیان کلر شو. ځینې دا صرف د ټکسټ لپاره شو. که چېرته زه اوس یو پاراګراف دلته ولیکم او د پاراګراف لپاره زه دلته یو انټر کوم یا راخلم، دې لپاره زه وایټ کلر ورکوم، سپین کلر.
by default د HTML کوم پیج چې ده هغه بیکګراوند کې سپین رنګ لري او د ټیکسټ لپاره تور رنګ لري خو ما د دې معکوس وکړل د ټیکسټ لپاره صرف ټیکسټ رنګ مې سپین کړو اوس چې دا زه دلته ډسپلی کوم دلته نه ښکاري خو که چېرته زه سلیکټ کوم نو دلته به تاسو ووینئ چې ما کوم ټیکسټ لیکلی خو دا چې د بیکګراوند او د ټیکسټ کلر یو رقم دی نو د دې لپاره دا دلته ډسپلی نشو نو د دې لپاره باید زه بیکګراوند ته هم د دې اپوزیټ رنګ ورکړم نو د دې لپاره چې اپوزیټ رنګ ورکړم دلته موږ کولی شو چې یوه بله پراپرټي استعمال کړو کله چې موږ د یو نه زیات د CSS پراپرټیز لیکو باید زه په داخل کې سیمیکالن ولیکم چې دغه د سپریشن یا د جداوالي معنا لري دلته کولی شم چې زه کلر ورکم خو چې دپاره بیکګراوند دپاره نو دلته زه بیک ګراوند لیکم او منځ کې هایپن استعمالوم کله چې دلته پراپرټي د CSS والا چې موږ لیکو د نو دلته که چېرته یو نوم وي سنګل نوم وي لکه مخکې مو چې دلته ولیدل کلر نو دا موږ نارمل کلر لیکو خو کله چې یو نوم وي د پراپرټي یو نوم د دوو یا زیاتو کلماتو څخه جوړ شوی وي نو دا موږ د هایپن په مرسته سره جدا کوو نو دې لپاره چې تاسو ته کوډینګ کې اسانتیا وي که چېرته د ملټیپل نیمز څخه یوه پراپرټي جوړه شوي تاسو کولی شئ په منځ کې هایپن استعمال کړئ نو دې ته زه کلر بلیک به ورکړم بیکګراوند ته مې بلیک کلر ورکړ او همداسې ټیکسټ لپاره مې وایټ کلر ورکړ اوس که دلته موږ وګورو دلته بیکګراوند کلر هم استعمال شو او مخته کلر یې هم شته ځینې موږ داسې ټیکسټ لرو چې هغه ډېر ضروري دي چې باید ډېر هغه کلرز چې لږ ډېر استعمالیږي او په ویب سایټ کې ښه ښکاري نو هغه به موږ دلته تاسو سره شریک کړو دلته به H2 لیکم most commonly used colors مخکې مو چې کوم ښودل هغه هم ډېر زیات استعمالیږي خو ځینې داسې کلرز چې هغه استعمالیږي لکه مثال د خبرې ټومیټو کلر چې دی دا هم زیات استعمالیږي دغه رنګ دی یو بل کلر موږ لرو بل کلر چې دی هغه د اورنج په نام دی اورنج موږ استعمالوو اورنج دا رنګ لري زیړ ته ورته که چېرته یو بل کلر دی هغه هم ډېر استعمالیږي هغې ته ډاډر بلو وایي ډاډر بلو دا بلو دی خو په بلو کې ډاډر بلو دی همداسې یو بل کلر دی چې ډېر استعمالیږي میډیم سی ګرین دا تاسو کتلی شئ مخکې مو ګرین ولیکلو خو دا په ګرین کې بل رقم ګرین دی همداسې موږ ګرې لرو خړ دا خړ رنګ دی د دې لپاره چې لږ زر زر وشي ځکه موږ صرف د کلر پراپرټي ته صرف نومونه ویلیوګانې ور چینج کوو سلیټ بلو په نوم دی سلیټ بلو دا رنګ دی
بل دی د ویولېټ په نوم ویولېټ دا هم ډېر استعمالیږي. په ډېرو رنګونو کې ځینې داسې رنګونه دي لکه موږ مخته ګرې ولیکله. ګرې دپاره موږ لایټ ډارک هم استعمالولی شو لکه لایټ ګرې او ډارک ګرې. دا ګرې چې دی د دې ګرې سره فرق کوي لکه روښانه خړ موږ ورته وایو. همداسې فرض کړه دلته زه یو کلر لرم مخکې موږ ګرین ووی کولی شو چې ډارک ګرین ولیکو. یو ډارک ګرین دی او بل لایټ ګرین هم موږ لیکلی شو. لایټ ډارک د مختاړي په مرسته موږ لیکلی شو. ډېر رنګونه دا سپورټ کوي. که چېرته دا دوه موږ وګورو دا چې دی بالکل ډارک دی او دا چې دی لایټ ګرې دی. نو داسې نور رنګونه هم وجود لري. اوس کېږي چې موږ دغې رنګونو ته ځینې خپل سټایل هم ورکړو. لکه مثال صرف زه یو اول د بیلګې په ډول دا ټومیټو والا راخلم. ته یو بیا ټیګ لیکم. اوس د ټومیټو والا دی غواړم چې دا ډسپلی کړم. داسې ښکاري. کولی شو چې دا موږ د هیګزا کوډ په مرسته هم ډسپلی کړی شو. خپله هیګزا کوډ چې لري هغه FF63 او 47 دا یې کلر دی کوډ دی. دواړه یو رقم دی. کېږي چې دې ته موږ د RGB کوډ هم ورکړو. نو RGB موږ دلته ورته لیکو RGB د ریډ ګرین او بلو د دې رنګونو کمبینیشن دی چې عموما رنګونه د دې درې واړه رنګونو څخه جوړ شوي دي. لکه اول چې R لیکل شوی دا مطلب چې R 255 ویلیو اخلي ریډ او ګرین چې دی دغه 99 ویلیو اخلي. همداسې بلو 71 دا د 0 نه تر 255 په منځ کې موږ دا درې ویلیوګانې ورکولی شو. نو دغه هم ډسپلی شو. نو ټول یو چې شو دغه پری ډیفاین نیم په مرسته شو. د دویم چې دی دا د هیګزا کوډ په مرسته شو او دا دریم چې دی دا د RGB په مرسته ونومول شو. اوس کېږي چې موږ لکه مخکې مو دلته وښودل ټکسټ ته خپل کلر ورکو او بیکګراوند ته هم کلر ورکو. فرض کړه دلته زه غواړم چې ټکسټ ته بلو کلر ورکړم او بیکګراوند ته زه پاوډر بلو ورکوم. پاوډر بلو داسې کلر ورکوم. دا هم ښه کمبینیشن دی. دا دی عموما کله چې موږ یو ټکسټ ډسپلی کوو دا باید په نظر کې ولرو چې ټکسټ ته باید ډېر داسې رنګ ورکړلی شي چې هغه ډېر ښه جوتېږي. عموما د بیکګراوند دپاره موږ لایټ کلرز استعمالوو. دا هم بلو دی او دا هم بلو دی. خو ما څنګه وکړل دغه کوم پاوډر بلو چې دی دغه لایټ رنګ لري او د بل چې دی دغه بلو چې دی هغه لکه موږ کولی شو چې ډارک ولیکو ډارک بلو ولیکو. دا باید ډېر روښانه واضح وي. دا ډارک بلو شوله. په بله ویډیو کې به انشاءالله موږ د HTML په سټایلو باندې غږیږو. ورو په ورو موږ CSS ته ځو. دا چې HTML بغیر د CSS نه دومره مزه نه کوي. نو انشاءالله موږ به راتلونکي ویډیو کې د HTML په سټایلونو باندې غږیږو او د CSS نه به استفاده کوو. تر بیا ښې چارې د الله په امان.